یو صحابی رالی پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته ویلی یا رسول الله زبا سو قدر درود شریف په دې دعا کې وایم زه چې دعا کوم سو قدر درود شریف ضروری دی. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ سره روایت دی فرمای چې کله یو سړی دعا وکړي درود شریف نه وایي دا د دعا موقفه یې تر اسمان لاندې زړیږي ولاړی چې کله درود شریف وایي د دې داسې مثال دی لکه ازما او ستا د تجری او د تالی او د کل خپله چابي چې راولي په زورو چابیانو کې پر یو تاله باندې وګوره خپله چابي یې نه خلاصیږي خپله چابي چې راله چې ماج دې ونږدې کړله کل خلاص شو. د الله رسول فرمایي د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه سره روایت دی فرمایي چې کله سړی دعا وکړي درود شریف نه وایي دا دعا دلې ولاړی ځنه او چې تا کله درود شریف وایي بیا دا دعا الله رب العزت اسمانو ته رسوي. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته صحابي وایي یا رسول الله زه څونه قدر وایم درود شریف په دعا کې؟ الله رسول وفرمایل ستا خوښه وي. ویل یا رسول الله زه به دعا څلور حصې کوم، یوه حصه به درود شریف وایم، درې حصې به دعا کوم. الله رسول ورته وفرمایل کې لږ ښایسته نور زیات کې نوم زوم شي. ول بیا به دی وکړم دوې حصې به درود شریف وایم، دوې حصې به دعا کوم. ول یاره ښه خبره ده کې لږ نور زیات کې نوم به زوم شي. ول نو بیا به دی وکړم درې حصې به مثلا څلور منټه زه دعا کوم، درې منټه به درود شریف وایم، یو منټ به دعا کوم. الله رسول ورته وفرمایل کې لږ نور زیات کې هم به زوم ډېره شي. ول یا رسول الله زه به ګرڅه په آینده کې په دعا کې خالص درود شریف وایم، بل شی به نه وایم، ګرڅه خالص درود شریف. د الله رسول ورته وفرمایل که چا په خپله دعا کې خالص درود شریف شروع کړي الله رب العزت به د ټولو غمو فکرو پریشانۍ حاجتو خپل ځان کاپي کې زه کاپي یم، بس ستا د ټولو غمو به بیا زه کاپي سمه. چې کله یو سړی په دعا کې خالص درود شریف وایي، یو سړی ما ولیدې بیخي ډېرې روپۍ ماشاءالله الله رب العزت ورکوي، ما پوښتنه ځینې وکړه مال دا ته خو مطلب عام سړی ولې تا په لږ شپو کې ډېرې روپۍ څنګه پیدا کړې دي؟ درات المولي صاحب ما ډېر وخت ستاسو دا حدیث اورېدلی و چې کله سړی دعا کوي خالص درود شریف وایي. ما د هغه وخته سه دوه درې څلور پنځو کالو سه مخکې ما په دعا کې دا نه دی ویلي چې یا الله زما معامله را اسانه که زه درود شریف وایم، خالص درود شریف ما بل شی نه دی ویلي. ما ته دا شی الله رب العزت ما هر مشکل الله لیرې کړی دی. څونه زور غواړي چې یا الله پلانۍ معامله پلانۍ معامله پلانۍ درود شریف وایي، اللهم صلی الله مبارک دی وایي، بیا تر پایه پورې وایي صلی الله علیه و آله وسلم صلی الله علیه و آله وسلم. څونه عجبه خبره ده صحیح سلو. نو لحاظا چې ما او تا دعا کو په دعا کې اول درود شریف پر پیغمبر علیه السلام مبارک سره وایي، روایتو کې راځي. حضرت شیخ صاحب رحمه الله لیکلی دی وایي په بني اسرائیلو کې یو سړی و، بد سړی و، بیکاره سړی و، ګناهګاره سړی و، مړ شو. چې مړ شو نه چا غسل ورکوي نه جنازه ورکوله نه کفن ورکوي پروت و. موسی علیه السلام ته الله رب العزت وحی وکړ چې ورسه د پلانۍ سړی غسل کفن جنازه د پن داستا کار. موسی علیه السلام رالی د علاقې بېکاره سړی ولو، بې لارې سړی و، بې دینه سړی و. بیا ملګرو ته وویل غسل و کفن و د پن کیسې مسې وکړلې. بیا چې کله دا سړی پټ کوي دا ځوان، بیا موسی علیه السلام د الله څخه پوښتنه وکړه چې الله دا اوس دونه بد سړی و چا ورته کتل نه او تا و ماته ورته ویل غسل و کفن. وی الله رب العزت را تویل موسی علیه السلام فرمایي چې دې سړی یو ورځ تورات خلاص کړي، چې خلاص یې کړي په تورات کې د نبی علیه السلام پر نامه مبارک باندې سترګې ولګېدې. یو وار یې وویل صلی الله علیه و آله وسلم، بس په دا خاطر ما ودت معافي وکړه پروا نه لري. یو وار په خپل ژوند کې او د موسی علیه السلام کپن د پن غسل جنازه د موسی علیه السلام الله ور نصیب کړه دا ولی او ډیر په اخلاص باندې صلی الله علیه و آله وسلم. یو وار څونه عجبه خبره ده.